bismillah rahman rahim د مردان او د سوابه ډیر خپل میچ شو سوابه میچ وګاټو ډیر خپل مقابله وا موږ سره جنید ولاړ ډیر خپل پوینټونه کړو یو پیرم نو ګرځي جنید نه پته پوښتنه کو ته کبډی پاواله السلام علیکم جنید بھائی وعلیکم السلام جنید بھائی دارا ته وای د سوره خنه کبډی کې کم کم زیات زیات تر تر او سوره پریکټکس ولا کې بس دا میډم به کال لې اجي دا میډم به کال ما شله پړم به کال مانه ته ډیر خپل کبډی کې سره یو بل خپل کلاړي کیپټن سرګل د لاهور ډېر ښکلی غزلې مو دی به موږ سره خبرې کوي د کبډي په حواله باندې السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چلې جی خیر طبیعت هم خیر یم خیر الحمدلله جنید سرګوله دار ته چې تاسو کله میدان ته وتی تاسو ستا سرات او تاسو سپلیننګ جوړ کو دور مضبوط ټیم او تاسو خو داسې هم نو یره بس ان شاء الله الله پاک زموږ ثواب او آباد لري او موږ ټول لا یو بل سره شرکت کړل پوه شي ان شاء الله تعالی موږ یو بل ته سره کې صدقه نه راولو بل نیت باندې ما صفای ان شاء الله تعالی جی یاره بس مردان ښه ټیم دی زمونږ ثوابی چې دی نو پس کې لاړی سره جنګی دا سره موږ سیکنډ ټیم وجنګو او ان شاء الله دوه پیریم دی وګټو رکھے کبڈی په یخنه کې کړی گرمای کې څنګه کبڈی گرمای کې دی گرمای په حواله سوبه یاره گرمای په حواله که خونه خو کلاړی نو ماته ورکه یو تګی چلو لنو وردی ما غلاړو نو ما به تیزی د خلو د لاسه تا وګوره ما نه کبډی وکړه ما ډانس کو زه په خپل سوابای باندې په هر باندې خوشاله یم پوه شي او د خلو تر باندې وګورې نو په سورګل سوابای د پاره زمي مینوالو د پاره یو ټپاشه خای او پکټ کې دوا تھن مزاخړي او یوازې کړ د ګناګارو خلکو وینا سلام مختا کیمرا نیسی نستې زما په ژوندون لوبې او کړې دینا خپل شیشه منګز دی واخلا خیاما او نه دی یار کوم نه دی نخې ګرځوما که یاری کلا اور تراشا تنگی کسی دی سڑے غی گا پا غی گورزینا زما دا زڑا کرار راشا دیر کڑی دلے یما بس کا پخلاشا بس ایجی دا خبرتا کن دیر امانا دیر امیر بانی باٹے موتر سرگل دلر تپی ہو کل صحابہ کپٹن یو سرگل ہے یو بل اسلام علیکم رو وعلیکم السلام جی سنم وکاس جی وکاس بھائی دار تے مردان مضبوط ٹیم دے کل ٹیم او اگے تا میدان تے تا سب پلاننگ کڑو کبڈی پا حوالہ یار جی من خو بس لکان خو پے تے پاک ولاڑ ورتا او ٹول خ پریکٹس کو او بس اللہ پاک روان پڑ درا وستا بل د خپل ټیم په باره کې زمونږ سوابه مینوالو لیدونکو کبډي او الکارو باره کې سویل غواړي یار بس زو دور خبر را راځي نه او دا ورته هم بس الکان ماشاء الله څنګه پښ ټیم د زمونږ سوابه انده شان ور بس دویم دا ټیم را رسیدو کېره ان شاء الله او دی به نور مخ کې زی الله پاک به بوزي او نور سو و یار جی تمه نه خوله ولې نشته بس خوله جی بس مونږه بس دا بس ځان ځان پوره کار دی کنه بس صرف دوه لاس او خوځلی او ټپې خپل خلو ته وګوره بس سرګل خوراک مون خو بس یاره خوراک کو نو مون دې دور سره سرګل غولي خوري صحیح ده مون غولي نه خوري مون سره خیام ده خیام به دوه خبر کې خیام شاټ کټ راته وای څه ویل غواړي کبډ می دوی مینو والے بس زمون د عملګری الحمدلله ډیر خپل گیم کوي او زما د یو ټولو تخواست ده چې دا ټول یو شي قاضی الله دې کو زمو وکاس کیپټن دې کو سرګل دې کو عمر دې د زویب دې د عمر دې ډیر شکریا ده کو چې مونږ له دلری نه ځان راورسې یو جان مننه ډیر مننه ډیر مهرباني